یم انقلابی سوچ میں دا قام او دا نڑی دے اٹھ میں دا گڑے دے خانہ اٹھ میں دا گڑے دے د تحصیلي درګۍ د خواري کښو او مزدورانو د زړه आवाज د شرافت او دیانت د سیاست علمبردار ستاسو د ووټ صحیح حقدار د حلقه PK 24 درګۍ ملکڼنا د پاکستان تحریک انصاف له طرفه د صوبایي اسمبلی دپاره نامزد امیدوار پیر مصور خان غازی انتخابی نخا گڑیال یم انقلابی سوچ میں دا قام او دا نڑی دے اٹھ میں دا گڑے دے خانہ اٹھ میں دا گڑے دے